د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مې شي وخت نه بخیر ده دې سات خبرې ټولګې ته خراغ لاست زه مینا افغانیم ملا برادر وایي د تدارکاتو کمیسون له منظورې پرته د هیڅ ادارې تدارکاتي پروژه نشي کېدی د طالبانو د حاکمې ادارې د تدارکاتو کمیسون لومړۍ غونډه د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ جوړه شوه د نوموړي د دفتر په یوې اعلامیه کې راغلي چې په غونډه کې ملا برادر له ګډونوالو د تدارکاتو پروسې پر مخ بیولو کې د ګډې همکارۍ غوښتنه وکړه سرچینه زیاتوي هغه پروژې چې ملي تدارکاتو ادارې ته وړاندې شوې وي د اوو پروژو قراردادونه د ملي تدارکاتو کمیسون له لورې منظور د یوې پروژې قرارداد وځنډول شو او د پاتې پنځو پروژو قراردادونه چې د فسخې غوښتنه یې شوې وه فسخه شول دغه قراردادونه د توکو د خریدارۍ په ګډون د خدماتو او بیارغونې د پروژو وه د سرچینې د معلوماتو له مخې د غونډې په پای کې پریکړه وشوه چې له دې وروسته هیڅ اداره نشي کولی د ملي تدارکاتو کمیسون له منظورې پرته خپلې اړوندې پروژې په قرارداد ورکړي ملا برادر ویلي ټولې ادارې مکلفې دي چې د خپلو پروژو قراردادونه د ملي تدارکاتو ادارې له لارې د کمیسون له منظورې وروسته لاسلیک کړي پر پاکستانی پوځ ځانمرګ برید شوی دی د خیبر پختونخوا په شمالي وزیرستان کې پر پوځي قافلې په ځانمرګ برید کې یو لسی وګړی وژل شوی دی انتظامی په بیان کې ویلي دي چې برید د ډسمبر پر 14مه په میرامشاه کې شوی دی چې په کې اته لسی وګړي ژوبل شوي هم دي په بیان کې له دې پرته نور معلومات نشته خو یوه انتظامی چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط مشال راډیو ته ویلي چې په برید کې پوځیانو ته هم زیان اغوښتی دی خو کره شمېر یې معلوم نه دی د حملې ذمهواري چا نه ده منلې خو حکومتي چارواکي وایي په خیبر پختونخوا کې د تحریک طالبان پاکستان په ګډون یو شمېر وسلوالې ډلې فعاله دي خو د ټي ټي پي یو شمېر سرچینې بیا وایي چې یاد برید کې لسګونه پوځیانو ته مرګ ژوبله اړولې ده تر دې مخکې د ډسمبر پر 6مه چارواکو خبر ورکړی چې په شمالي وزیرستان کې په بېلابېلو پیښو کې دوه ولسي وګړي دوه سرتیري او 15 مشکوک وسلوال وژل شوي دي په وروستیو کې په شمالي وزیرستان بنو او لکی مروت کې پر پولیسو او امنیتي ځواکونو وسلوال بریدونه زیات شوي دي او حکومتي چارواکي وایي چې په عین حال کې د وسلوالو خلاف عملیات هم دوام لري عمران خان د پاکستان د دیوالیه کېدو خبرداری ورکړ د پاکستان پخوانی لومړی وزیر عمران خان وایي چې د هیواد اقتصاد بد حالت کې دی او ښایي ډیر دیوالیه شي د هغه په وینا که پاکستان دیوالیه شو نو نړیوال به د مرستو په بدل کې د پاکستان اتومي وسلې وغواړي کابل ته د 40 میلیونه نغدو ډالرو بله کڅوړه راورسېده د افغانستان بانک پر ټویټر لیکلی چې له افغانستان سره د مرستندویه هیوادونو د بشري مرستو په دوام نن د 40 میلیونه نغدو ډالرو یوه بله کڅوړه هم کابل ته راورسېده او یوه سوداګریز بانک ته وسپارل شوه د راپورونو پر بنسټ تر اوسه د 40 میلیونه ډالرو 21 او 23 میلیونه ډالرو له 13 ډیرې کڅوړې افغانستان ته رارسېدلې دي د افغانستان بانک د شمیرو له مخې نړیوالې ټولنې د اسلامي عمارت له واکمنېدو وروسته له افغانستان سره ټول ټال 1,293 میلیونه ډالر مرسته کړې ده دغه بانک ویلي د هر هغه اصولي خوځښت ملاتړ کوي چې هیواد ته د اثارو راتلو او له افغانانو سره د مرستې لامل شي او د بانکي سکتور د پیاوړتیا لپاره به خپلو هڅو ته دوام ورکړي مولوی کبیر وایي د ټولو قدرونو احترام کوو او له مشورو یې ګټه اخلو د طالبانو د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د تېرې ولسي جرګې له یو شمېر وکیلانو سره لیدلي او د هیواد د روان سیاسي اقتصادي او ټولنیز وضعیت په اړه یې مشورې ورڅخه اخیستې دي د مولوی کبیر د مطبوعاتي دفتر د خبرپاڼې له مخې دغو پخوانیو وکیلانو ویلي دوی افغانستان خپل کور ګڼي اسلامي نظام خپل مشروع نظام بولي او هر ډول مرستې ته یې چمتو دي د سرچینې د معلوماتو له مخې مولوي کبیر ویلي چې د دوی اداره د ټولو افغان شخصیتونو او قدرونو احترام کوي او هیواد ته په راستنېدلو یې خوښیږي هغه زیاده کړې چې هیواد ته د افغان شخصیتونو او قدرونو راتګ ورځ تر بلې ډېرېږي او دوی هم د قدرونو ښې مشورې اوري او له تجربو یې ګټه اخلي امام علي رحمان له پاکستاني مشرانو سره د خبرو لپاره اسلام آباد ته ځي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له خبرپاڼې سره سم له پاکستاني چارواکو سره د امام علي رحمان په کتنو کې په بر دوه اړخیزو همکاریو او د هغو پر لا پراختیا خبرې وشوي او همداراز ټاکل شوې ده چې د تاجکستان او پاکستان ترمنځ سو دوه اړخیزې موافقې لاسلیک شي تاجکستان د پخوانی شوروي اتحاد د منځنۍ آسیا په هیوادونو کې د جغرافیوي موقعیت له نظره تر ټولو نږدې دی یوازې د واخان ترانګه د دوو هیوادونو ترمنځ پرته ده
سره له دې چې ظاهرا پاکستان په افغانستان کې د طالبانو د حکومت دوست او تاجکستان یې مخالف ته خو په عین حال کې داسې راپورونه هم شته چې د دواړو هیوادونو په منځ کې د افغانستان پر سر د نظرونو د یووالي ټکی مخ په زیاتېدو دی. شنونکي وایي ښایي تاجکستان د مقاومت ډلې په اړه پاکستان سره ځینې مهمې پرېکړې وکړي. د ملګرو ملتونو د ښځو سازمان په افغانستان کې د میرمنو د وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده. د جنسیتي برابرۍ او د ښځو د پیاوړتیا لپاره د ملګرو ملتونو سازمان یا یوان اومن د افغانستان د ښځو د ناسم وضعیت په اړه څو ټویټونه کړي دي. په ځینو ټویټونو کې داسې راغلي، ښځې او نجونې وروستنۍ کسان دي چې خوړو، اوبو، خوندي سرپناه او روغتیا پاملرنې ته لاسرسی لري. په دغو ټویټونو کې دا هم ویل شوي چې په افغانستان کې له ښځو دا تمه کیږي چې د کورنۍ د نورو غړو لپاره قرباني ورکړي، په دې معنا چې ښځې دې لږ وخوري او له ټولو وروسته دې ډوډۍ وخوري. د ملګرو ملتونو د ښځو سازمان په دې ټویټونو کې یوه بله مسله هم یاده شوې چې په افغانستان کې ښځې حتی تذکری هم نه لري چې له حیاتي خدمتونو او بشري مرستو څخه برخمنې شي. د ملګرو ملتونو د ښځو دغه سازمان د خوراکي توکو د چمدو کولو لپاره د خپلو شتمنیو پلورلو ته د ښځو د مجبوریت او د واده په نوم د کورنیو له خوا د نجونو د پلور په اړه هم لیکلي دي. دا په داسې حال کې ده چې طالبان د 2021 کال د اګست په 15مه پر افغانستان له بیا ځلي واکمنېدو وروسته پر ښځو او نجونو ډېر محدودیتونه ولګول. اوکراین جګړه. کیف کې د چاودنو غږونه اورېدل شوي. د اوکراین د پلازمېنې کیف ښاروال ویتالی کلیتشوکو وایي د چهارشنبې په سهار د دغه ښار په مرکز کې د چاودنو غږونه اورېدل شوي دي. ښاغلي کلیتشوکو ویلي چاودنې مرکزي سیمه کې شفنچی فسکي ولسوالۍ ولړزوله او بیړني ځواکونه د پیښې ځای ته رسېدلي. د کیف والي اولیکسی کولی بیا وایي د هوایي دفاع سیستمونو ته اړتیا ده. روسیې د اکتوبر میاشت راهیسې څو ځله د توغندیو او بې پیلوټ الوتکو په وسیله د اوکراین انرژي تاسیسات په نښه کړه. د خارکیف د پوځي ادارې مشر سرهی پایکو په خپرې شوې خبر پاڼه کې ویلي، اوکراني ځواکونو د چهارشنبې په ورځ سهار وختي د اوکراین جوړې 14 ډرون الوتکې رانسکورې کړې دي. خبر پاڼه همداراز زیاتوي چې یوې بې پیلوټ الوتکې د ښار په مرکز کې پر یوې ادارې او څلورو نورو استوګنیزو ودانیو بمباري کړې دي. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه. تر بیا خوشحاله شي وي. روغتیا پامان.